د فروری په 15 نیټه په جدبا کې د تورغر د زلمی شاعر او لیکوال د سباونه د بی جرګې تورغر صدر سحر سنځي د کتاب د تورغر چاربیته د مخکتنی دستوره د ډیپټی کمشنر تورغر خاغلی ارشد منصور خټک په صدارت کې وشوه. ملګرو ته یادوي چې په دغه کتاب کې د 1380 نه په دیخوا د تورغر د ورکو شاعرانو سره سره د 1480 شاعرانو چاربیتې راغونډې کړې شوې دي. په دغه دستوره کې راغلو لیکوالانو په کتاب باندې خپل تاثرات وړاندې کړل. ملګرو ته دې یادوي چې د تورغر په تاریخ دا اولنې ځل دی چې په داسې توګه د یو کتاب مخکتنه وشوه، او دا هم د یادولو وړ ده چې د دې کتاب د مخکتنې سره سره د چاپ کولو ذمهداري د تورغر ضلع انتظامیه خپل په سر اخیستې وي. ورپسې ګران ډیپټی کمشنر خاغلی ارشد منصور خټک صاحب او نورو مشرانو راغلو لیکوالانو شاعرانو او نورو کارکونکو ته شیلډونه او تریفي اسناد ورکړل او هغوی ته یې شابشی ورکړو. د دې نه وروستو په آخري برخه کې د هزارې د نوموړي لیکوال او شاعر خاغلی قمر سهرایی په صدارت کې یوه خوندور مشاعره هم وشوه چې د راغلیو شاعرانو پکې خپل خوندور کلامونه وړاندې کړل او د ناستو خلکو نه یې داد واخیستو. سلطنت بوزے سلطنت چلا بادشاہ